پاکستان بیر ټیم پابندی ولګي راشه زما د غرونو د ملکان یو پښتون بالر او مخامخ کې چې دا غي سره د بینګ بیلنس غم نه او کدا وکټه د درې ځله ماته نه دا مولانا سی ابو چې پاکستان کرکټ ټیم ختم کړي دغه پیسې په غریبانو باندې ولګوي دا ویډیو کلیپ مکمل ګوري چې نور څه ویلي دي دا د ډیفنس د کراچي او د لاهور اوسیدونکو خلک د دوی سره د وطن د عزت سره چې د وطن د عزت دا وی جنازه په یو ګیم باندې وباسي نن زه په جمعات کې یم زمونږ د لکانو وختونه خراب کړو سټډیګانې خراب کړو به بری ټیم باندې پابندي پکار د نور بر پاکستان ټیم نه تاسو راځه بری کې ملګری نن نه هله بشتر او تړلا اللہ پا خیر سا کور تر آورا سوا شکر دے چھے من گورو نا یعنی با دیم تیرے اڑا خوڑو مبتی سے من گڑا پا سخرو دا بسنگ جانا من گڑا پا سخرو دا غا مشر چی دے دا پا کوری چی پسر کڑے دا با جنت تسنگ سی یار دا بابا گان بسنگ جانا تا مبتی سے تاو تا پوسا قسم دے دا شپیم دک سوچ کے لگی ورکا قسمیں قرآن مانی با لاس تکی دے چاوزو دا دیم پاکستان بری ٹیم پابندی ہو لگی تاسره سبا دی کې شریک یې اسم له لعب دی پزل سیزن دی یوه زم د نوجوانانو ټیم خراب ک او دا ټول د سرمایدار خاندانونو سره تعلق ساتي د دوی په بیلات پانی سره راشه زما د غرونو د ملکان یو پښتون بالر او مخامخ ک چې دا غي سره د بینګ بیلنس غم نه او کدا وکټې د درې ځله ماته نقل جو به وایا دا سرمایدار خلک دا لین لارډ خلک دا د ډیفنس د کراچي او د لاهور اوسیدونکو خلک د دوی سره د وطن د عزت سره چې د وطن د عزت دا وی جنازه په یو ګیم باندې وباسي نن زه په جمعات کې یم زمونږ د لکانو وختونه خراب کړو سټډیګانې خراب کړو به بری ټیم باندې پابندي پکار د نور بر پاکستان ټیم نه تاسو راځه بری کې ملګری نه نه هله بشتر او تړلا الله په خیر سره کور تر آورا سوا شکر دے چې مونږ ګورو نه یعنی بری هم تیرے اڑا خوڑو مبتی سے منگڑا پسا خرو دا بسنگ جنا منگڑا پسا خرو دا غا مشر چی دے دا پا کوری چی پسر کڑے دا بجنت تسنگ سی یار دا بابا گان بسنگ جنا تا مبتی سے تا ہوا تا پوسا قسم دے دا شپیم دک سوچ کے لگی ورکه قسمه قران باندې بل لاس ته کې دي چاوزو بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو تاسو به دا ویډیو کتلی وی دا یو مفتی صاحب دی کنه د چ کم دی یو بیان ورکو دا وای چې د پاکستان کرکټ ټیم تاسو ختم کړي کمی پیسې چې دي دا په غریبانو باندې ولګوي او د پاکستان خزانه چې کم دی په میشتو باندې په عربو روپی او زیدا کې لړنی تنخواګان اخلي وای دا تاسو ختم کړي دا تاسو په غریبانو باندې ولګوي نو خبره بالکل ټیک کړی دا نن سبا چې د پاکستان کرکټ ټیم کومه کارکردګي ده کنه کم میچونه بیللو نو دغه مطابق دوی په کار کې پاکستان کرکټ ټیم مکمل ختم کی صفا صفا خبرې کړې دي او چې څوک صفا صفا خبرې کوي هغه چا خوخ نه ویل خلکو بد شي تاسو به دا ویډیو کتلی وي دا خامخا مخې شیر کړئ ډیره مهرباني